د مهاجرینو راستنیدونکو چارو وزارت یو تر ټولو مهمه کړنا چې دوی پر غاړه لري هغه د هغې مهاجرینو چې د تیرو څلويخټو کلونو د جنگونو او نامنعي عمله په نورو هیوادونو کې افغانان مهاجرینو حالت د مهاجرت شپوره یې تیرولي نو د دوی د راستنیدنه او د راستنیدنې پروسه په وړې کول د تر ټولو نغټ د دې مسولیت دی الحمد لله په تیر یو کال <سؤال> کې د دغه مسولیت په بنه باندې تروسه پوری تقریبا یو میلیون افغانان خپل هوا ترستانه شوې دي او په هواد کې 2 پرځای کړې شوې دي د دې ترڅنګ د په هغه هوادو نو کې چې افغانان پکې ژوند کوي و سړي ګي قرب هوادو نه دي په هر کې دا افغانانو زینستونځوي چې وخت په وخت باندې را پیدا کیږي زینستونځي د څه د حالته هميشه دوی ورسره لاس او گریوانو مثلا په کمپونو کې هغه ستونزې لري پاکوبو ته لاس رسېنل لري د دې ترڅنګ برق او زین نور هغه د ژوند لمړنۍ سنتیاوي دونه لري د مهاجرینو چار و وزارت وخت په وخت باندې د دغه قرباهي ودونو له استاذ سره د هغوی ل چرواکو سره ناستی کړي دي او په دې باندې ور سره خبري کړي دي چې دوی هلته کوم استونز لري هغاستونز ټولي ور سره مطرح کړي دي د دین اعلی او تقریبا 3000 افغان بندیان یوازې د پاکستان هیواد ناراضت شوي دي چې هلته په زندانونو کې د مختلفو جرمونو له عمله بندیانو او د زرتنو شوخه په تعداد کې د ایران هيواد څخه آزاد شوې دي دی. د دې نه علاوه په داخله د دا افغانستان کې مونږه داخلي بي ځای شوې لرو چې د تیرو جنگونو نام نه یو لامل هغوي په داخله د دا هيواد کې بي ځای شوو نو تقریبا 3 ملیون پورې داخلي بي ځای شوې منګرلل چې د 13 کال په جریان کې د یو میلون په تعداد کې تقریبا 2 بر تخپلو سیمو تستانه شوې دي خپل کورونا تستانه شوې دي د هغوی سره د خوراکي او غیر خوراکي توکمرستي هم شوې دي د چاچی کورونا د جنگونو نام نه یو لامل ورنسي خوغه سره د کورونو په جوړولو کې هم رستي شوې دي تقریبا په 2 ټول په ټوله باندې منګه و ملیونو پورې افغان مهاجرين لرو چې د 3 ملیونو په تعداد کې د پاکستان په پا هیواد کې دي او د 3 ملیونو شوهه د ایران په هیواد کې دي او د یو میلون په تعداد کې د نړۍ په مختلفو هیوادونو کې چې دوی ژوند کوي نو تقریبا یو میلون تعداد برابر دي په مهاجرینو وزارت کې یو ریاست د تشویق او عودت په نامه باندې د دوی کار همدا دی چې هغه افغانان چې په نورو هیوادونو کې اوسېږي هغه ته تشویق کوي او په خپلواخه باندې هیواد ترستانش دویم بل ریاست به موږ د عودت او ادغام په نامه باندې لرو چې د هغه کار دا دی چې دلته کله افغانان راستنشي هیواد تراشي نو دوی دلتا بیا د دوی مشتیدنه او بیاځای پرځای کېدنه دوی ته د کور او د کار زمينه برابرول د هغوی په غاړه باندې ده نو الحمدلله تر اوسه پورې په دې تیر یو کال کې مونږ د نو نظر کورنوي لپاره د کار روزګار زمينه برابر کړې ده دا هغه کورنۍ وی چې هغه هیوات ترستانه شي او ځینې په کې هغه چدلته په داخله د هیوات کې بي زیات شوی دغه دا افغانان چې کله هیوات ترستنیږي اول خدوې په سرحدي سیمو کې په دروازو کې دوی هله تر ريجستره کیږي هله موږ د خراغلاس مرکزونه لرو دوی ريجستره کیږي کله چې دوی هیوات ترستانه شي د دو دوی تشخيص کیږي ځینې په دوی کې دا شوی چې هله تعلیمونه کړی محرتون از د کړي هغوي سردل ته چې شاخه تعلیم کړي دلته په دولت کې د وظيفي پیدا کولو په برخه کې موږ همکاري ورسره کوو د چانیمغه تعلیم نیمګړی پاتي هغوي د لوړو زده کړو وزارت تماريفي کو تر سوخبل از د کړي سرته ورسې د دین علاوه زمونږ هڅه ده چې دغه افغانان چې هر ځای کې مشکېږي اکثرا نشرازي خو خپل کورن دلته لري خپل سیمې لري نو دوی چهل تمشتکیږي زمون حسدای چ دوی ته د کار او روزګار زمينه برابر ده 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 حکم مهارتونه چ دوی لري هغه مهارتونه دلته په کار باندې واچي او دلته ترينه استفاده وکړي د دې علاوه دا اوس مونږ یو میکانیزم جوړ کړی د تقریبا نههای شوې د مشرتاب حکم ته انتظار دی چې د هغې لوخه توشیشي انو په راتلونکو کې چې کوم افغانان حیوانات ترستنیږي هغوی تبه یوې ونمره د کور په سر باندې ورکول کیږي او بیا د کور جوړونې په برخه کې هم له دوی سره مرسته کوي تقریبا چې کوم افغانان حیوانات ترستنیږي او په خپل خوا رازي ده هغوی شمیر زیات دي او وجه همداده چې د اوس په الحال په ګوندې حیواناتو کې د کار روزګار زمینی کمی شوي دي حالت ګراني هغه اخیری هټه رسیدلې ده د خلکو کارونه غیظ منکړی دي نو په همدې وجبان د اکثره افغانان کوشش کوي او هڅه کوي چې خپل هیواد ترستان شي دل الله دل تعالی الحمدوس پټول هیواد کې امنیت د جنگونو نشته ده د کمې وجنې دوی هجرت کړي او هغه مشکلات ټول حل شې وې دي نو اکثر افغانان هڅه کوي چې بیرته خپل هوا ته راستنن شي هر افغان چې هوا ته راستون شي هغه همدا خبره کوي چې مونږ د مطبوعات ولله ری او یاد بهرنیو رسنیو وللارې مونږ کم تبلیغات اورېدیو کم خبرې اورېدی وې دلته داغي په خلاف باندې حالت ډیر خدي ډیر نورمال دي هغه هڅه کوي چې نور افغانان هلت په نورو هوا دونکو وڅیږي هغه هم وهاسي چبیر تخپل هوا تر استانه شي تقریبا مونږه د شپږ زرو په تعداد کې بنديان پیران هواد کلرو چې د هغوی څخه د زرو په تعداد کې بیر تخپل هوا تر, تر انتقال شوې دي او د لزرو په شوه خو کې بنديان مونږ په پا پا پاکستان کې لرو چې د اسلامي امارت په محسوباندي تر اوسه پورې د 300 پورې هوادوال بیر تر خلاص شوې دي او هوا تر استانه شوې دي دا تما خبره د چمن تر درې میلیونه پورې افغانان په یو هواد کې لرو طبعا هغوی به هلته یو سجرمنه هم درې کیږي یو سنور نو د مختلفو جرمونو له عمله هلته بندین کیږي د افغانستان اسلامي امارت په ځانګړي ډول د مهاجرونو چارو وزارت همدا حسکه چې هلته کم افغانان نیول کیږي د هغوی سیړنه کیږي چې ایا دوی په یو جرم نیول شوی دي که به غیر د جرم نیول شوی نو کوم افغانان چې بغیر د جرمني ولک شوي هغه په صحت سکي چې په الحال آزاد شي او کوم افغانان چې جرم ولري نو زمون حسدي چې دغه دوسيه ټوله افغانستان تر انتقال شي په همدې مخ باندې دغه د بندیان موضوع اسلامي امارت ته ډیره مهمه او نو یو د بندیان مستقیل کمیټه هم جوړ کړې ده چې هغه کې څو وزارتونه برخلري د مهاجرونو راستنېدون کوچار وزارت هم داغه یو برخه ده نو د په عمومي شکل باندې دغه بندیان د خلاصون لپاره کار کوي د مهاجرونو راستنیدونکو چارو وزارت په سو هیوادونو کې خپل خپل یا تشې لري چې په پاکستان کې په پا پیخور کې یا تشې لري په اسلام آباد کې او په کوټه کې په ایران کې درې یا تشې لري او په ترکیا هیواد کې یا تشې لري دغه تشې لله الحمد په ښا دوي کرونا ډیر لزانډ او خن سره مخ و وسل الله الحمد ټول افغانان لدی خوشاله دي هغه چاته باندې نشته د هر سړی کولې شي چې په خپل وخت باندې لږه د غات شو سره اړیکه وساتي او دوه سره خپلستونځي شریکی کی او دغه تشې هم په وخت باندې زکه د دوی د کارونو ارزونه کیږي وخت په وخت باندې د تفتیش ملګريزي حل تدوی کارونه تفتیش کوي د ارزونه او د ارزیابې ملګريزي حل تدوی کارونه ګوري الله الحمد کارونه ډیر ښه په ختريقه باندې او په شټاکه سره روان دي کم افغانان چې په غیر قانوني لارو باندې نور هیوادونو ته ځي هغه یته وخت په وخت باندې مونږه هم د مطبوعات وللارې عامه په هوا زمنګه مسولیت ده نو وخت په وخت باندې دې عامه په هوا ورخړې ده چې د دې حالت تک ل ډیرو خطرونو سره دوی مخ کیږي د سرمایې نخلاسي گی د ځنه ډګ جيبونه لاړ شي او هغه ځنه بیر ته خالی جيبونه راډيپورت کی نو سراد دې دی چې د خپل د سرمایې نخلاسي په عموم کې افغانستان او افغانانو ته هم یو غټ نقصان رسیږي په اقتصادي برخه کې د دې ترڅنګ دوی چې کوم هدف تزي کوم هیوا تزي هغه هدف ته هم اکثره نشي رسیدلی ځکه په لارو کې د ډیرو مختلفو مرګونو حالات سره مخ کیږي او که حل ته ورسیږي هم ډیرو مشکلاتو او تکلیفونو تیرول نه رسټي هغه ډیر په اسانه باندې بیرته راډيپورت کې نو ډیر ستونزې او ډیر مشکلات لري افغانان باید له غیر قانوني لارو نزان وساتي او حسو کړی اول خدای چې پخپل هيواد کې هيواد دوی تاړتياله لري باید پخپل هيواد کې پاتشي او که بیا هم ضرورت لري بل هيواد ته سړی لا شي انسانزاد د په سفر کولو کې پنورو هيوادونو ته پتللو کې نو باید له قانوني لارو لاړ شي او له غیر قانوني لارو حسونک منګه په تقریبا په نهو ولایتونو کې د مهاجرینو لپاره خرګوټي لري ځيني پدې کې آباد شوې دي ځيني لا غیر آباد پاتې دي زمونږه پروژې په همداغه برخو کې دي زمونږه حسادہ چې نور خرګوټې هم د اسلامي امارات تم وړاندیز نه کړي چې دغه کم خرګوټې موږ لرو د مهاجرونو لپاره کم دي حسمداده چې د خرګوټ نور هم زیات شي بیا پدغه خرګوټو کې موږ پروژې پليکو چې پدې کې د بیر تراستنې دونکو لپاره هغه د ژوند لمړنۍ ساندیاوې برابرې کوم مثلا اوبو د ژوند د لمرنې او سنتیا او څخه دی وبو د ښاګ کوبکی پکی برابرې کو کلینیکونو پکی جوړ کو مکتبونو پکی جوړ کو مسجدونو جوړ کو نو زمنګ ټوله پروژې په دغه برخه کې دي او ولله الحمد اسلامي امارات هم ډېر راکړې ده چې په دې کې به موږ خما خ همکاري کو او ځینی همکار مؤسسات هم شته چې په دې برخه کې زمو سره همکاري کوي تقریبا په ټولو اداراتو کې هم دغه معمول له د مهاجرونو چارو وزارت کې هم هیڅوک لدندې منفک شوي کم خلک چې د آزاد رقابت لاله لري دلته په وظایفو باندې مقرر شوی او تر اوسه پورې هغوی خپل وظایفو باندې مقرر دي د دې ترڅنګ چې موږ سره کم خليب ستونه په سګر سګنی تشکیل کې موږ تبستون زیات شوی او نو هغه دا اوس موږ اعلان ته ور کړی دی په ورو سې روانه ده ده الحمدلله پارا چې هغه افغانان چې هغه وي په یو برخه کې زده کړی ولري تخصص ولري هغه په کار باندې ااستخدام شي او د هواد په بیا جوړونه کې د هغې نه ګټه واخیستل شي دا اوس منګیو صلوات الله بسټونه اعلان تور کړی دی چې د مملکنې پر وسه روانه دا, دا ولله الحمد ډېر په شفاف ډول باندې روانه ده د مهاجرنو او راستنیدونکو چارو وزارت خو خپل کاری ساحه لري چې مثلا هغه افغانان چې په نور هوادونو کې اوسېږي ا هرې ټولو تمنګ ډاډ ورکاو اول دا او خو ټولو ته زمنګ دعوه د دې هیواد ته درستانه شي او ک دوی خپل خوخه باندې په نورو هیوادونو کې وسیږي مونږه ډاډ ورکاو چې د مهاجرونو چارو وزارت له دوی غافل نه ده او د دوی ستونزې او مشکلات مونږه وخت په وخت باندې درکړي دي او هم له قربې هیوادونو سره شریک کړي دي او حسام دا د چدوې حالته عادي ژوند ولري د یو عام مهاجرونو ته کوم حقوق ورکول شوی د پنړیوالو قوانینو کې هغه ټول حقوق تر لاسه کړی من ټول هیوادوالو ته د دا ډاډ ورکوي اطمینان ورکو د دې تر څنګ دلته په هیواد کې د داخلي چمنګ کم داخلي بي ځای شوی لرو د دو دوی هم موږ د ټول پښتنه کړی د وخت وق باندې مخکمه یدوونه وکړه لتر یو میلون پورې افغانان مونږ بیر تخپل سیمه تعلق ده ولي او دوی نوی واز ده چې مونږه الته لیکدولی د ترانسپورټ څنګه مونږ دوی سره د خوراکي او غیر خوراکي توکمرستي هم کړی دی د چاچ کورونا وران شو او هغه سره د کور جوړونې په برخه کې هم رسته شوې ده او هلته د مهاجرونو ریاستونه تور په جندل شوې دي چې دوی سره وښ په باندي لاس نیوي او کړي نو مونږ ټولو ته دا ډ ورکاو چې مونږه د دوی ټول استونزې مونږ در کړې دي او ان شاء الله په وښ سره به د ټولو تر رسیدګي وکړي